د پاسپورت غوښتونکي چې د پاسپورت د ویش لړۍ له ټاکنې توپ شکایت لري په دې برخه کې د ستونزو د حل د اسانتیاو د رامنځته کولو غوښتنه کوي. علي محمد د ناروغ پایواز دی او د پاسپورت اخیستو لپاره له فاریاب څخه کابل ته راغلی. نوموړی وایي په فاریاب کې د پاسپورت ترلاسه کول ستونزمن و او بهر ته د خپل ناروغ د لیږدولو لپاره اړ شو څو کابل ته د پاسپورت ترلاسه کولو لپاره راشي. ما یک هفته میشه اینجا آمدیم که برای ما پاسپورت نمیده. مشکل هم داریم، مریض هستیم. مشکلات مردم چرا رفع نمیکنن؟ خواستم هم است که مشکلات مردم رفع کنن. مریض هستن، مشکلات زیاد دارن. یاش به نور کسان هم دی پاسپورتون دی ویش به بهیر که لزند شکایت کوي او وای له تیر سوره زورا په دی خو د ویب سایت بندي دول عمل په انلاین ډول هم دی پاسپورتون اخیستل لپاره نوم لیکنه نشي کولای. دوی د غرض دی پاسپورت لري ریاست غوښتنه کوي چې د خلکو ستونزو ته په جدي ډول رسیدنه وکړي. ننګرهار کې خو زموږ د ډرایوران دلته نه ورکي ورته هلته یو میاشت پاس ورکي یو نیمه میاشت هلته زموږ د ګیټ د بندېدلو هغه وه تاریخ نن ځکه دې د خاطره موږ موټر هم ګاډي په هغه کې ولاړ دي په تورخم کې ډک ولاړ دي په هرات ولایت کې هلته چې دې ورور زموږ ږغ څوک نه اوري هغه خلک چې معنا په دولت کې یو څه دغه وسې هغو ته ورکي او موږ ته نه راکوي دا 15 پی ام کېږي چې دلته الله پی ورور په ورته مهال د پاسپورت ریاست وای نورلا پاتمن له شمشا سره په خبرو کې په انلاین ډول د نوم لیکنې او په هیواد کې د پاسپورتونو د ویش مرکزونو د فعالیتونو درېدل ردوي او وایي چې دا مګړۍ په ټول هیواد کې د انلاین نوم لیکنې ویب سایټونه فعال دي. دغه پروسه موږ مطلق بنده کړې نه ده، ولې په دې کې کار لګیا چې دغه پروسه دغه اوږده مراحل د اوږده پړاوونه رالنډ سي، دغه د نوبت د ورکونې سیستم چټک سي. نو په دې برخه کې موږ کار کوو، هیوادوال ته ډاډ دی چې موږ په دې برخه کې ستاسو ټول غوښتنلیکونه منو، رسیدګي ورته کوو او ستاسو هغه نوملیکنه هم چې کړې دي هغې ته به نوبت ورکول کېږي او هغه کارونه هم ترسره کېږي او خلاصېږي. ما پاتمن زیاتوي چې د پاسپورتونو په ویش کې د لا زیاتو اسانتیاو د رامنځته کولو هڅې دوام لري او په خبره ناروغانو، سوداګرو، لوبغاړو او محصلینو ته به پکې جدي پاملرنه وشي. پاسپورت ریاست هغه ټاکلي اصول معلوم دي چې هیوادوال په کوم اصول سره باید پاسپورت ترلاسه کړي. نو په دې برخه کې موږ د چا فرمایشات او د چا هغه غوښتنې غیر قانوني غوښتنې نه منو. موږ آنلاین پروسې په څنګ کې هغه هیوادوال چې لومړیتوبونه دي، محصلین دي، ورپسې تجاران دي، ورزشکاران دي، دغه راز معلولین او معیوبین دي، د کامو ویزو لرونکي هیوادوال دي، دوی زموږ لومړیتوبونه دي. دوی ته موږ عاجل اجرات کوو، نور هیوادوال د آنلاین پروسې له لارې راځي او کارونه یې ترسره کیږي. نو په ټوله کې موږ په تیره یو څه باندې یو نیم میاشت شاوخوا کې د 3,60,000 په شاوخوا کې پاسپورټونه ویشل دي په هیوادوالو باندې او د دې د رقمو څه کم 2 میلیارده افغانۍ عواید راټول کړي دي. د پاسپورت ریاست د معلوماتو له مخې په تیرو 3 میاشتو کې 3,60,000 پاسپورټونه ویشلي دي او له دې درکې نږدې 2 میلیارد افغانۍ عواید هم راټول کړي دي. له دې مخکې د پاسپورت رئیس ویلي و چې د کابل په ځینو ځایونو کې به د پاسپورت د اخیستلو لپاره نوي مرکزونه هم پرانیزي.